السلام علیکم ګران مینوالو، زیم ستاسو خو ګرور ستاسو ملګری کامران خان کامی. امید دے چې ټول به روغ جوړ اور خوشحاله، چرته هم یو خوشحاله اور کامیاب اوسه. ګران مینوالو، زما تاسو ته یو شعر دے، دا تاسو ته ټولو مسافرو ټولو ملګرو ته ډالۍ کوم، او امید لرم چې دا ټولو به ډېر زیات خوښ شي. دا یو شعر دے چې وایي: ځان ته مې وکتل دې سترګو مې یو دار وکړه، ځان ته مې وکتل دې سترګو مې یو دار وکړه، او دې بې وسۍ والله زما په زړه کې لاره وکړه. ځان ته مې وکتل دې سترګو مې یو دار وکړه، دې بې وسۍ والله زما په زړه کې لاره وکړه. او رور به مې راوړي لوپټله کوره نه وځم، رور به مې راوړي لوپټله کوره نه وځم، ماشومې خور مې دا خبره څنګه خیاره وکړه. رور به مې راوړي لوپټله کوره نه وځم، ماشومې خور مې دا خبره څنګه خیاره وکړه. تیاره کې وځم د کوره بیا تیاره کې راځم، تیاره کې وځم د کوره بیا تیاره کې راځم، ګیله مې ځکه د خپل ژوند او د روزګاره وکړه، ګیله مې ځکه د خپل ژوند او د روزګاره وکړه. هغه سړی یې ولې مړ کو، هغه څه کړي وو؟ هغه سړی یې ولې مړ کو، هغه څه کړي وو؟ حق غوښتلو نو خبره یې حقداره وکړه. حق هغه سړی یې ولې مړ کو، هغه څه کړي وو؟ حق یې غوښتلو نو خبره یې حقداره وکړه. او څنګه تشلاسې در لراغله مدیرې ته تاله، څنګه تشلاسې در لراغله مدیرې ته تاله، ګل مې را نوړو بس دعا مې در ته پلاره وکړه. څنګه تشلاسې در لراغله مدیرې ته تاله، ګل مې را نوړو بس دعا مې در ته پلاره وکړه. ویل چې غمجنه وینو داسې قصه څوک به وکړي، ویل چې غمجنه وینو داسې قصه څوک به وکړي، د مسافر د ژوند قصه مې په بار بار وکړه. ویل چې غمجنه وینو داسې قصه څوک به وکړي، د مسافر د ژوند قصه مې په بار بار وکړه. چې په سجده کې ورته پروت او په جړا کې غواړي، چې په سجده کې ورته پروت او په جړا یې غواړي، چې په سجده کې ورته پروت په جړا یې غواړي. اے کامی خان نن دعا دې چا د پاره وکړه، اے کامی خان نن دعا دې چا د پاره وکړه. دا اورېدلو ډېره ډېره مننه ګرانو مینهوالو، بیا مال جواب راکې. زما درېمه ویډیو د تاسو سره شیر کوم، او ستاسو په مدد سره الحمدلله ډېرې مخکې روانې دي. او بس ځان خیال ساتئ، چرته هم یې خوشحاله او آباد اوسئ، او دعا کې یاد ساتئ. کمی حال اجازت ورکئ. د الله فامان.